Bismillahirrahmanirrahim. Razu Microsoft Word ta. Tir dars ki munga po the monograph po design kawlo khabare kade wi. Aw dis purim da commandu na waili da makh commandu na chidi. Aw ur saram fikr kom properties banam khabare kade wi. Tar dis pur da faqat da phone kim da properties waili aw bas norm na waili. Razu advanced ta advanced ki awal mung sara character spacing dai kal shita yo paragraph likal kadi ya der paragraph likal likadi waade de de likal pomains ki fasila chida us gora da fasila ta gore da fasila da fasila da ya da norm da lag lag fasila re da waade bi khin is dish yo bal ta jokh shi da kam ke yo line space te yo character space line line nu mains ki character huruf mains ki ازا پدې کلیک وکا دلته چراغ لاین سپیس ته چراغ لې او بخې زبل چې تلاړم فون ته راځه فون ته چراغ لې اډوانس ته ګور اولی کلی سکلینګ د خط اندازې څومره غواړي چې څومره اندازې کم کې لیکل یو بلته جوخت کیږي ګور چې څومره نورم دا مثلا ځخلم څو ته خپل دلته راغلم فون ته بیا راغلم فون کې دلته ورته درې دېش فیصد انتخاب کوو ستو ګور لیکل څومره بلته نږدې شو یو پیراگراف یو لائن ته براوس متوجی داغه وخت دا کار کوم چې کله زمون لیکل زیات یو ورق مون سره کمی نو کچیر ته چینه نورمال اندازې ته داړې فون ته راځه سلفی سره نورمال دی او څومره اندازې ته فاصله نورم زیاتې ګورې تاسو فاصله څه شو زیات شو خو کوشش وکړئ چې سل تاسو انتخاب کړئ استاندر اندازې سو دا سل دا اوکے کلیک سل دا ګور نورمال استاندر اندازې دین لاندې بل مونږ سره فون کې په اډوانس کې سپیسینګ دی یو سکیلو یو سپیسینګ سکیل دا لیکل ټول کې چې لیکل غټه وړه فاصله څومره ورکې د حروف مونږ کې ک ایکسپاند کړک ایکسپاند فاصله زیاتې لیکل په مونږ کې څومره اندازا باندې پوینټ اندازا زیاتې فاصله دوی تم چې دوه پوینټ په اندازا باندې اوسو ګر لیکل مونږ کې فاصله زیاتې شو کنه زه تم چې نه دا کنډنس کا کنډنس بیا پیراگراف تر راغلم فون تر راغلم کنډنس معنا جوخت کې نږدې کې وبل سره کمې کا څومره اندازا کم کم دوا اوکے لیکل به هی وبل ته نږدې کړو زه تم چې نه دوا نه خو اندازې څخه لګ نږدې دي د صفر صفر پوینټ ګور دا شو دا کنډنس کنډنس دې پر موږ استعمالو فور سره بل موږ سره دی پوزیشن پوزیشن موږ مخکې لسته یو خو بیا هم دلته راغلې دی زه دلته راځم لیکل سایز غټوم دوا ایکس په توان د سلو یا لیکم لوګاریتم د لس په قاعده د لس مساوي کې څو سره یو سره نو دین زه غواړم توان جوړ کوم او دین غواړم قاعده جوړ کوم لکه دلته چې مونږ ویلو سبسکرایب او سوپر سکرپټ دا دې نن کولې شو دلته راځه پر او بخي فون ته راځه فون ته چراغ لې دیز کې ګور پوزیشن لیکلې دا ریز کا ریز معنی برکدا څومره اندازا باندې برشي اندازه ورته ورکه درې سلور لس پوینټ په اندازه باندې دا لوګاریتم د لس دا غواړي اول اندازه کمه کړو دا غواړم قاعده جوړ کړم دنه دلته راشه او بخې بیا داسې څنګه پیراګراف ته نورس ډېر زم راځم فون ته راغلم دې کې لور ورته انتخاب کو څومره لور ګوره چې لور غواړي اندازه به کمه یې ورته لاندې خوته او کو ریز انتخاب کو اندازه برخوته نه زیاته ورته اوکے کلیک قاعده جوړ کو کوړې بيخي نيز دي چې دا فاصله انتخاب نوکه اوس وګوره قاعده غونډې شو صحیح ده نو دا موږ سره فون کې بازي پراپرټیز بل ټرننګ فور فاند سکار کوي دا دې لپاره موږ استعمالو چې کله تاسو بازي حروف مینس کې کو ګورې لږه فاصله غونډې مثلا دلته زرا لیکم رازم لیکم ای وی خدا په هر فون کې کار نه کوي دې لپاره تاسو مشخص فون انتخاب مثلا ټایم نیو رومن وګورئ دلته تاسو وسو ګورئ دلته دیز دی خو ته فاصله شته کنه شته فاصله شته خدا دلته دی لاین سره مساوی راغله دی دی خو ته نه درغله دی زیته کچیر ته غواړی چې دا فاصله شین لږ زره کم شي په دې باندې کلیک وکا یا فاصله ورته ورکی اندازه ورته دی نه کی څومره اندازه باندې فاصله ورته ورک مثلا دونه اوکے کلیک اوس وګوره لیکلی نږدې کړو کنه اصولي به دا دلته وای دسه دسی وای دا فاصله دې په منځ کې کم کړه دا کرنینګ فور فنډز دې لپاره استعمالیږي نو زیاتره وخت کې تاسو نور فونټونه واخلئ هیڅ تغیرات پکې نه راځي ګور اوس ما مثلا دلته کلیبري واغستو د دې کې هیڅ تغیرات نه راوړي چې دې باندې کلیک وکړي کلیک وکړي کلیکونه کې ګور لیک کم تغیرات راوستو
او که حروف بدل کی بیخی نه معلومیږي. مثلا زل تراغم اس وی میولیک اس ڈبلیو دی کې بیا ډیر کم تغیرات معلومیږي. نو دې لپاره مشخص حروف معلوم باید انتخاب ته نو څو کړ دی یو کم اندازه باندې حتی که د سایز د لیکل د کم وسی ام بیخی تاسو ته نه معلومیږي. دا خو ما سل واغسته چې معلوم شو ځکه اوس دولس واخلم بیخی تغیرات نه معلومیږي دیکې چې ما څه وکړو چې ونه کړو. همدارنګه موږ سره بل دی دلته لاندې اوپن ټایپ فیچر دی. اوپن ټایپ فیچر هم مشخص فونټونو سره کار کوي. کچیر غواړي د نمبر په منځ کې سپیس ورکړي, کچیر غواړي د فورم په منځ کې سپیس ورکړي, دا دې لپاره استعمالي. لکه دا اوس چې تاسو وکتل دغه فون دی, ما دې لپاره یو فون پیدا کړ خو متاسفانه هغه فون چې پیسې اخلي دا فون په دې کې ډېر ښه کار کوي. دلته موږ سره یو فون دی په نوم د ریډي برډ. دې فون چې دی دې فون کې دا آپشن ښه کار کوي. خو دا فون چې مال ته ډاؤنلوډ کړ تقریبا سل ډالر غواړي. نه کېږي چې سل ډالر یو فون دی یو کمانډ لپاره ورکړم, صحیح ده؟ نو دا موږ سره څه شی د فون ته اډوانس آپشن دی. دې نه وروسته موږ سره پاراګراف دی. پاراګراف کې دا مخکې آپشن خو موږ ټول لوستي که نه, راځو پراپرټیز ته راځو لیست ته ګورئ. الائنمنټ هغه ځای کې موږ لوستی دلته هم شته. لیکل زموږ چپ طرف ته دی که نه, که غواړي ښي طرف ته راشي رایټ کلک کړه رایټ ته راځي. ګورئ لیکل رایټ ته راغلو. کنټرول ای سنټر, کنټرول آر رایټ, کنټرول ایل لیفټ ته پکې. جسټیفای د پاره شارټکټ کې شی ده. جسټیفای د پاره څوک ویلی شي کنټرول جے. کنټرول جے د جسټیفای د پاره شارټکټ کې ده. دا زوم مې ورته لږ زره کم کړ اوس دا جسټیفای دی. کنټرول جے کلک کړه دی ځینم جسټیفای کیږي. او پراګراف پراپرٹیز ته چلی شي دی ځینم څه کیږي جسټیفای کلک کړه جسټیفای کوي دیتا. دین لاندې موږ سره بل آؤٹلائن لیول دی. آؤٹلائن لیول دی دپاره موږ استعمالو. اوس ما سره دلته تاسو ګورئ دا لیکل مې ختم کړو. درې پراګراف لیکل ما وکړو. درې پراګراف دا اول پراګراف دی, دا دویم او دا دریم. اوس که چیرې زه دې ته یو لیول ورکړم, مثلا دې ته ما هیډنګ ون ورکړو لیول ون, دا مې سلیکټ کړو دا بل پراګراف, دې ته مې هیډنګ ټو ورکړو, او دا مې سلیکټ کړو دې ته مې نوم ورکړو هیډنګ تھری. اوس که چیرې ته غواړې چې معلوم کړي چې دا کم یو هیډنګ دی او لاندې راځم ساده لیکل کوم. ګوره ساده لیکل مې یو پراګراف ولیکو. دا چې باډي ټیکسټ شو, دا لیول تھری شو, دا لیول ټو شو, دا لیول ون شو. اوس کتل غواړي کلیک وکړه راځه پراپرٹیز د پراګراف پراپرٹیز ته چې شي دا وایي لیول ون دی. که په دې باندې کلیک کړم دا باډي ټیکس راوړي تاسو ګورئ تاسو باډي ټیکس راغی. او که په دې کلیک وکړم ماته وایي دا لیول ټو دی, صحیح شو. دا دې لپاره استعمالېږي آؤټلاین لیول. بس سلیکټ کړه چې سلیکټ کړه دلته ګوره نورمالی لیکلی دی. نورمال باندې کلیک کړه ادي خط ته واوښت. او یا دې ځینم کولی شي کلیئر فارمیټنګ باندې کلیک کړي ادي حالت ته راځي ټول. بل پرپسې موږ سره بل شی دی پریز کې رایټ ټو لیفټ. دا خو موږ لوستی وو که نه, که چیرې لیکل موږ پښتو فارسي عربی کوو بیا رایټ ټو لیفټ اخلو, دا ورته اخلو انتخابو. او که چیرې انګلیسي لیکل کوو لیفټ رایټ انتخابو, ځکه انګلیسي چپ طرف ته شروع کیږي. بل انډنټ دی. انډنټ وګورئ تاسو څه لپاره استعمالېږي. زه دغه یو دوه پراګراف لیکل مې کړي. که چیرې تاسو غواړئ چې فاصله ورته ورکړئ ګوره انډنټ بیفور ټیکس آفټر ټیکس, د ټیکس نه مخکې او وروسته څومره فاصله ورکول غواړئ تاسو ته وګورئ دیس کې ګورئ دا فاصله. اوکې کلیک کړئ فاصله ورته ورکړه. که چیرې وایي چې چپ طرف ته هم فاصله ورکوم دیز کې هغه هغه وبخې هغه چپ طرف ته ده ښي طرف ته دی. نو دا زه جسټیفای کوم. دلته چې بیا راغلو زه ورته یم چې آفټر ټیکس مخکې فاصله نه ورکوم, خو دلته لږ ذره اندازه فاصله پرېږدم ورته, اندازه فاصله پرېښودله ورته. لکه ته غواړې چې مثلا یو پوخ جوړ کړي او بل شی جوړ کړي لږ فاصله ورته ورکړي, لکه ګټر غوندې ګټر چې موږ لوستی وو. او دیز کې بیا سټایلونه هم شته, بعضې سپیشل سټایلونه دي. بعضې کسان داسې قتل اول پراګراف کې د اول لاین لږ ذره وړاندې راوړي. که داسې غواړي دلته راشه فرسټ لاین ورته وایي دون اندازه باندې د هر یو پراګراف داخل ته راوړه, د هر یو پراګراف اول لاین داخل ته راغی. زه ورته یم چې نه دلته نن انتخابوم. او کولی شي چې هینګینګ انتخاب کې اول لاین دې مثلا مخکې اوسي دا نور پراګراف ته شاته ورپسې لاندې جوړاندي. دلته ګوره دا برعکس دی, خو څوک دا نه استعمالوي. دلته بس انتخابوي نتنګ به انتخابولي یا نن به انتخابوي. اوکې کلیک کړه خبره خلاصه. بل موږ سره دی میرور انډنټ. په دې معنی که چیرې تاسو تغیرات راوستي غواړي چې ټول یو اندازه شي, میرور څه ته ویل کیږي آینه ته ویل کیږي, یو اندازه شي دا ورته انتخابوي. بل موږ سپیسنګ کې ویلو چې که چیرې غواړي پراګراف بره او لاندې فاصله ورکړي. اوس ګوره پراګراف بره فاصله شته نشته, لاندې شته وو شته. ګوره دلته هم شته ده, دلته هم شته ده, دلته هم شته, دلته هم شته, خو بره نشته ده. دا ولې؟ ځکه ګوره دلته لیکلي دي سپیسنګ بیفور نشته آفټر شته ده. زه ورته دا آفټر هم صفر کړه ورته. آفټر څه شو؟ صفر شو. اوس دغه فاصلې ګوره دا به هم ټولې ختم شي. اوکې کلکې فاصلې څه شوې؟ ختم شي. دا دې ځینې موږ ورکولی شو فاصله. ګوره اټ سپیس بیفور پاراګراف, اوس یې پاراګراف بره سر کې فاصله ورکړه, لاندې نشته. که لاندې هم فاصله ورکړې راځه په دې کلیک کړه
اته پوینټ فاصله لاندې او برد پرګراف ورکړی ده بیا کلر کې دی جنم لري کولای شي ګوره دلته بره دولس ورکړی لاندې اته ده ورته هم دام څکه صفر کا او لاندې سپیس دی ای فرق نه کوي دلته لاندې دی بره دی نه پیچو ورته ولیکه هغه نه وروسته اوکے کلک کا اوس وګور تاسو بره نشته لاندې فاصله شته ده پرګراف لپاره او که چیرې د لائنو په منځ کې سپیس ورکول غواړي لائن منځ کې لائن سپیسنګ اوس فیل ان ملټیپل ضرورت نه سنگل لائن سپیس ورکا ګوره کمه شو لږ زره لکه دی ځینه مونږ لوستی که نه سنگل ملټیپل څومره فاصله غواړي دا دی ځینم کیږي دلته راشي ورته وایي چې وروره زه ډبل فاصله غواړم ځکه لیکل مې کم دی ورق غواړم چې یو ورق ځای ونیسي ګوره فاصله څه شوه زیاته شوه بیرته راځم دلته ورته چې نه دغه یو صفر یو اشاریه پنځه دا چې دی هماغه سټنډرډ اندازه ده دغه نه وروسته اوکے باندې کلک کوم اندازه څه شوه برابر شوه بل که چیرې ته وایي چې ڈو ناٹ ایڈ اسپیس بٹوین پیراگراف آفٹر دا سیم اسٹائل اس دل تورا دے پیراگراف کے ملانے فاصلہ اشتہ دل دمشتا دل دمشتا کغواڑ چی یو رقم پیراگراف نو مینس کی فاصلہ مور کوا بیا لری کئی دیتا اور دلتا لاندے فاصلہ نشتا دا نور ٹول بیا آخر کی فاصلہ ور کرے دا اکو چی نا دا دی بیا دینا کلک لری کا اوکے کلک کا بیرتا فاصلہ ور تو ور کئی دا مونگ سر دا اسپیسنگ پہ بارہ کی خبر چی سنگ کولی شو مونگ خپل پیراگراف تا اسپیس ور کو او سیٹ از ڈیفالٹ دیشان باندې خو پویږي چې داسې کار کوي چې کچېری تاسو په دې باندې کلک کوم اندازه انتخاب کړه هغه دایمي تطبیق کیږي ستاسو سپورت پروګرام کې ټاپ دې لپاره استعمالو مونږ د مخ کې مویلو چې کله زه دا ټاپ بٹن کیبورډ کې کلک کوم مسوم اندازه فاصله ورکی او زه مثلا یو جدول جوړوم جدول کې غواړم چې دوا اندازه سنتیمتر یا انچ په اندازه باندې فاصله ورکی اوس دا اندازه زموږ چې شېر ورډ پروګرام کې نو فکر کوم چې دا سنتیمتر ده اعظم آپشن ته آپشن ته چراغ لمرته جنرل تر اعظم جنرل ته څه شو جنرل ښه جنرل خو دلته نه دلته ډسپلے تر اعظم او بخې ډسپلے نه اډوانس ته اډوانس ته چراغ لاندې لاندې تاسو راشل ته وګورئ ستاسو د خطکش اندازه دلته تاسو ته ښی اندازه پچی شي ده انچ ده نو اوس دا ته غواړي چې نوم ولیکي جدول جوړ کړي دغه نه وروسته پلار نوم ولیکي دوه انچه په اندازه باندې فاصله ورکړي دې لپاره به راځي چېرته پاراګراف ته پاراګراف ته چې راغلی زه ورته ټاپس استعمالوم ټاپس کې ٹاپ اسٹاپ پوزیشن کلچ تر ٹاپ بن کلک سمر اندازہ بند فاصلہ ور کی بیس ٹاپ چیز ہوتے ہیں دو انچ پہ اندازہ بند ڈیفالٹ سمر تھا ڈیفالٹ دو صفر اشار پنجہ تھا دام بدلا ہوا لے تو مشکل نہ دیکھ خواہش دا بدل کی ضرورت نہ دا دو میں ورکڑا او لیکل دا الائنمنٹ چپ طرف نہ اوشی سینٹر نہ اوشی رائٹ نہ اوشی ہوتے ہیں چپ طرف نہ سر رقم لائن منس کی تنا فاصلہ اسپیس دے رہی کہ نہ لائن دس رہی سی نقطہ نقطہ کدس لائن دے رہی سی ضرورت چیئر دس ہی وہ لائن دے رہا سی اگر نرس سے باندھے بکلے گو کہ سیٹ باندھے بکلے گو کہ دو اندازہ باندھے ٹپ تا پوزیشن منگ چوک اندازہ مت ور کڑا وہ سکل ہے کم نوم مثلا نوم لکھو چاہے نوم بیا میں دو نقطے سر پسر کل سے ٹپ کلک کما دو انچ پہ اندازہ باندھے فاصلے ہو تو لکھو بیا میں تو لکھو فادر نیم صحیح شو بیا میں انٹر کو ملی کچھ مثلا اسلام بیا میں ٹپ کلک کو اگورے خیستہ فاصلے ہو تو ور کڑا ٹپ منگ دے دے پارے استعمال ہو کچھ تاس اگاڑے ٹپ بانے کلک کے جدول جوڑا ہوئی سمر فاصلے ہو تو ور کی اس سے داغا نمنگ سر پر پیراگراف کے لائن اینڈ پیج بریک آپشن دیتا الگ ذرا جیسے گٹ وٹ ہونے آپشن الگ متوجہ اسے ہوتا اولی لکھ لی ویڈو اور پین کنٹرول ویڈو انگلیسی کی کنڈ تول کی گی اور پین چدی یتیم تول کی گی خود دل تدا مانا نو ورکی دل تا چدی ددے مانا مطلب دار ہے گورے زک چی دل تا لکھل کھو ما اے دون لکھل ما اکڑو مثلا دیش پیراگراف لکھل ما اکڑو دا لکھل زک ختم ہو ما اے دل تراغلم دی آخری پیراگراف کے دیز کے دون لکھل میں اکڑو دام ختم کو اس چیزیں کل لکھل کہوں داغ پہ تاقب بن تاسو خس ہی متوجہ اسے دلتا ہے داغ پہ تاقب لکھل کہوں میں دل تخص ہی اگر تاسو کل چی دی آخری لائن تو رسے گم یو حرف شی اضافہ لی کمال تا نظر گی اگر گور دی آخری لائن تو رسے دلما یو حرف شی اضافہ لی کم اگر لان دے رازی مکمل لائن دے زان سر لان دے راوست رائے اس تا کنا حال تو یو حرف نظر دے دلا دا مکمل لائن زان سر راوست کتو چی دا سی نگ وارما که چیرې تا دینه کلک لري کو دا په دې معنی چې څومره بره ځایږي بره ویسه او چې څومره نه ځایږي لاندې راوړه اوکې کلک خاوې دا یو پرګراف یو حرف نه ځایدله هغه لاندې راوسه چې کوم ځایدله هغه بره ویو په همدې شکل بلې لیکلې دي که چیرې تاسو په دې باندې کلک وکړئ کیپ لاینز ټوګیدر د دې مطلب دا دی د دې مطلب چې وروره یا دا لیکل ټول بره ویسه یا لیکل ټول لاندې راوړه داسې مه کوو چې یو حرف لاندې دی او نور بره دی یو جمله چې دی
یو چیز پر ارتباط لري کوشش وکړه دا پاراګراف تکمیل کړي یا بره ویسه یا اعلان راوړه اوس ګوره بره ځای شته نشته ځای کنه نو څه چل کوي کمپیوټر دا ټول لیکل دا یو پاراګراف مکمل دی یو حرف دپاره لاندې راوړي تاسو کته یو حرف دپاره مکمل لیکلی لاندې راوستلو او که ته وایي چې نه دا سیستم خرابوي دي نه کلک لرکه بیا څومره چې بره ځایږي بره پرېږدي چې نه ځایږي لاندې راوړي ته لیکل په همدې شکل موږ سره بلې لیکلي دي کیپ وت نیکس دا کیپ وت نیکس چې دی دا د پیج بریک سره کار کوي دا پیج بریک بیفور ستاسو په یادی موږ ویلو کنه چې کله زه لیکل کوم انټر کلک کوم څه کار کوي نوی پاراګراف ماته راوړي یعنی په پاراګراف کې یو پاراګراف بل نوی لاین راته راوړي ګوره بیا مې انټر کلک کو نوی پاراګراف راته راوستي نوی لاین راته راوستو اوس که چیرې زه وغواړم چې په انټر سره دې زما نوی سفر شي پیج بریک دی وشي چې دوشي پیج بریک پیج بریک لپاره خو موږ ویلو شارټ کټ کې چی ده مثلا تا لیکل وکړو دونه لیکل اوس ته غواړې بلې صفحې ته لاړ شي کنټرول ونیسا انټر کلک کسه کی نوی صفحه موږ ته راوړي دا هم لوستی وو کنه نو خو که چیرې تاسو په دې باندې کلک وکړئ ګورئ دې آپشن باندې تاسو کلک کړئ دې باندې پیج بریک بیفور زه چې کله لیکل کوم ما دونه لیکل وکړو انټر مې کلک کړو بله صفحه راته راوستله بیا مې څه نور لیکل وکړو یو پاراګراف صحیح شو انټر مې کلک کړو هغه پاراګراف لیکلی هلته پرېښودلو بل سفیر در اوسل خدا اصلا اشتباه ده اوس کته غواړي چې دا ټول یو ځای شي سره دی بل سره یو ځای کې دا لیکل د دې لیکل لاین سره ته براشي دي چې وکړې کو کې لاړ بش پاراګراف ته پاراګراف ته چراغ لري دی پیج بریک نه کلک لري کا او ته کیپ وت نیکس دا بر لاین سره یو ځای کا او کې کلک دا یې څکه بل سره یو ځای کې کنه که په همدې شکل بل صفاستا او سیدل ته لیکل کړی کنه اوس دا لیکل ته غواړي چې بر لاړ شي په دې کلک وکا پاراګراف ته راشه دی نه کلک لري کا او ته کیپ وت نیکس دا بر یو ځای یو ځای کړو نو دا دې لپاره موږ استعمالو عام حالت کې ډېر استفاده نه استفاده کیږي ما ته معلومات شته ما خپل تر اوسه پر دانه دې استفاده کړې خو آپشن دې راغی څه کار کوي باید په وظیفه پوه شي بل سپرس لاین نمبر څه ته ویل کیږي سپرس لري کول ته ویل کیږي زه دلته راغلم درې پاراګراف لیکل مې وکړو څو پاراګراف دی غواړم هر یو لاین ته نمبر ریش هر یو لاین ته نمبر ریش نمبر کم چې ناراضي دا موږ لوستي چې پیسې ټاپ ناراضي فایل چې کله راغلی پرنټ چې کله راغلی ګوري دلته لاندې لاندې موږ سره آپشن دی پیس ټاپ دی ځینم دا تاسو خلاصولی شئ دلته راشئ چیرته لیاؤٹ ته چې راغلی وګورو لاین نمبر په نامه باندې لاین نمبرس په نامه آپشن دی دی ځینم کولی شو دی ځینم کولی شو چې لاړ شو لیاؤٹ ته لیاؤٹ جدا ټاپ دی دلته پیس ټاپ پراپرٹیز ته راځم دلته مې راغلم لاین نمبر باندې کلک کړو ورته چې آٹھ لاین نمبرنګ دی هر یو لاین ته زما څه وکړه نمبر ورکا نمبر د سونو شروع شي یو نه دا آپشن یې څه کار کوي بیا وروسته خبرې کو اوکے کلک کړه اوکے اوس هر یو لاین ته نمبر ورکړی کنه که ته غواړې چې په دغه لاینونو کې دغه منځني پاراګراف نه نمبر دې لري شي دې ته نمبر نه وي بیا به راشي چېرته هم ته چې راغلی پاراګراف ته چې راغلی پراپرټیز کې دلته به سپریس لاین نمبر باندې کلک وکړي یعنې دې نه لاین نمبر څه کا ختم کا نو څو ګور صرف هماغه مشخص پاراګراف نه نمبر څه کو ختم کو بیا راشه کلک کو ته چې نه دې ته نمبر اوسي یعنی په دې معنی چې دغه موضوع چې دلته ده دا د دې سره ارتباط لري دا پاراګراف چې دی منځ کې سوي راغلی دی لری کولی نشي نو په دې خاطر دا څه کوي نمبر ورته ورکوي بیا یو دوه درې بیا په تعقیبي دیجینه نمبر ورکوي ورته نو هغه نه لاندې بل موږ سره آپشن دی په نوم د ډو ناټ هایپنیټ هایپن څه ته ویل کیږي هایپن دغه بټن ته ویل کیږي ګورئ تاسو دغه منفي علامه ګورئ دې ته هایپن ویل کیږي بعضي اوقات کې چیرې تاسو په یادی زه چې کله لیکل کوم اوس ما یو پاراګراف لیکل وکړو دې سره راغلم فاصله مې ورکړه یو لغت زه لیکم یا اس فاصله نه ورکوم دا لیکل ته دوام ورکوم لیکل ته مې دوام ورکړه دې ځکه دونه لیکل مې کو خدای لاین اخیری ته چې راشم فاصله ورکوم سپیس لیکم افغانستان افغانستان چې لیکم ټول دلته نه ځایږي لاندې راوړي ګورکه نو ته ورته وایي چې یار ورور داسې مه کوه چې څومره لیکل بره ځایږي بره ویسه چې نه ځایږي لاندې راوړو خو منځ کې او داسې منفي علامه ورکړه چې سړی پوه شي چې دا لغت بر لاین سره ارتباط لري دې ته هایپن ویل کیږي دا د کم ځینه کیږي دا چې کله تاسو راشي چیرته لیاؤٹ راشي لیاؤٹ لیاؤٹ کې وګوره هایپنیشن په نوم باندې موږ سره کمانډ دی دلته چې کله راشي دلته هایپنیشن آپشن ته برشي او دې باندې بکلی کو کې اټومیټیکلی هایپنیټ ډاکومنټ کم ځي کې چې یو لغت نه تکمیلې نیم برې نیم لاندې هغه ته څوکا هایپن ورکا اوکې کلک ګور اوس ماته وایي دلته دغه لغت باید نیم بره اوسي نیم لاندې اوسي او دلته یو غون ډش ورکړی دی ورکړی دی کنه چې دا لغت دې سره ارتباط لري یعنی ختم نه دی لاندې نورم پاتې دی اوس که ته وایي چې یاره دغه هایپنیشن دې ختم شي دلته دی نه بیا پاراګراف ته راشه پاراګراف ته چې راغلی ډو ناټ هایپن باندې کلک یا ډو ناټ هایپنیټ یا ډو ناټ هایپن اوکے کلک هایپنیشن څه کو
ختم کا ماغه پخوانی قسم پخوانی خبرې پم دې شکل و نور آپشن دې مونږ سره دا ټیکس باکس آپشن سره کار کوي دا ګوره مونږ مخکې لستو همدغه آپشن چې تاسو ګوره دلته دیز کې همدغه جسټیفای چې دی لیفت ٹو رائٹ ہائی دا جسٹیفائی التم دے زد مثال پتہ اور بند لکھل کوم دلتا ما دیر لکھل اکڑ دون لکھل میں اکڑو او دی لکھلو کہ ما یو پیراگراف یو ٹیکس باکس را وست گور اگ آپشن اس کا فعال نہ دے دلتا راشی ٹیکس باکس تھا ٹیکس باکس میں واغس تو ڈرا ٹیکس باکس بن میں کلک کیا دیز کہ تیار جوڑ ٹیکس باکس نے میں واغس دے بانے ماں کلک کر دا ٹیکس باکس را کے کرا نہ گئی دا اس گوری دا ٹیکس باکس دے اس کچھ ری تو واڑے گور اول خلاڑ شی آپشن و گورستہ سو فعال شو دلتا راشی دا آپشن فعال شو کن شو کچیر تاسو دلته آل باندې کلک کو او کیم کلک کو دغه لیکل نه دی دا لیکل کچیر ضرورت وسی دا مثلا زای ولری دا بر راځي د خوته دسی بر به نزدیکی کی دلته دا لاین چې دی کی ګور لیکل کم دیته نزدیکی کچیر دلته د اغه کو دیته نزدیکی خو دلته مختلف آپشن تی کم سه غواړي صرف اول لاین چې دی اول او اخیری لاین چې دی لګ زره هغه کی ټایټ کی درته ګور ټایټ او کچیر وچ نہ فرسٹ لائن اونلی یا لاس اون لاسٹ لائن اونلی او کچ نہ بیخی میں ٹائٹ کا اوکے کلک کنیکٹ کی یعنی دا لکھل دیتا نو جوخ کی خودی سر بتا سو چل کا دل تبر ازی شیپ تا فارمیٹ تا دیز کی بتا سو دا اپشن تے انتخاب ہوئی چھ مثلا دا کم شکل غواڑے پدی شکل غواڑے پدی شکل گور مختلف اپشن دی منتا بیہائنڈ ٹیکس غواڑے ان فرنٹ اف ٹیکس غواڑے سر رقم غواڑے صحیح دا نو پدا شکل غلی کل جان خپل ایڈجسٹ کی چھ سمر ضرورتی نزدیکی اور جان ایڈجسٹ کی ہوتا او چھ ضرورت نہیں نہ ایڈجسٹ کی نو پدې شکل تاسو کولای شئ پراپرټیز کې موږ سره پیراگراف کې دا آپشن څه کوي فعال کې اوس ول کار نه کوي ځکه چې موږ په هغه باندې کلک نه دی کړی دا موږ سره چی شي آپشن دی پیراگراف آپشن دی ورپسې موږ سره سټایل آپشن دی سټایل آپشن موږ مخکې لیست دی بیا په خبرې کو پدې کلک وکړي دلته موږ ته ټول دا سټایل نه کوي ګوري دا سټایل نه دی کچېری ته یو سټایل غواړي چې هغه کې تغیرات راوړي مثلا څنګه تغیرات راوړي اوس زه دا لیکل ما کړی دی دا دې لیکلو باندې کچېری زه زیو پیراگراف لیکل اخلم که په چیر دی باندې زه دا سټایل اپلای کوم ګوري هیډنګ ون اپلای کوم هغه دغه سی رنگ ځان ته اخلي لیکل سکیږي شپاړس کیږي کیلبری لایټ ته بدلیږي او رنگ سره رقم کیږي د شکل ته بدلیږي دا که غواړي ته بدل کی ګوره دی هیډنګ ون باندې کلیک وکا دلته د سیم کولی شي رائټ کلیک وکي رائټ کلیک موډیفای ته راشي موډیفای ته چې راغلی ورته زه دا داسې نه غواړم رنگ دې د ده سره رقمي رنگ دې د ده زه ورته یم چېرته دغه سی رنگ دې واخلي ځان ته او بولډ مې صحیح شوه او اندازه د شپاړس نی اتلس دي که نور څه تغیرات راوړئ فونټونو کې مثلا فونټ یې بدلی پیراګراف سے فاصله ورته ورکړئ بارډر ورته ورکړئ نه ورته نور شیان ته ضرورت نشته دی فقط اوکے کلک اوکے چې کلک هغه لیکل څه شو بدل شو یعنی دی ځین تاسو پراپرټیز بدلولی شي اوس وګورئ زه چې کله لاندې راځم لیکل کوم لیکل زما ساده دي که نه دي خو کچیر دا زه سلیکم دا هیډنګ ون پہ کلک کوم هماغه نوی سټایل پہ اپلای کیږي ځکه موږ موډیفای کړو بدلم کړو دی ځین تاسو سټایلونه بدلولی شي دغه سټایلونه نه دي چې څومره سټایلونه دا جوړ شوي دي او که چیرې ته غواړې چې یو لیکل لیکړي هغه نه دا سټایل ختم کړي کلیئر فارمیټنګ باندې کلک کړه سټایل څه کیږي ختمیږي او که چیرې ته غواړې په دې باندې یو سټایل اپلای کړي اپلای سټایل باندې کلک کړه کم سټایل اپلای کړي هیډنګ ون اپلای کلک کړه ګوره اپلای شو پکې که تغیرات دې راوستلو مثلا دا مې سکو بیرته مې نه کړو اوکې مې کلک کړو دلته تغیرات نه راغلي ری اپلای باندې کلک کړه تغیرات څه کیږي راځي او که غواړې چې بیرته دا خپل حالت ته راشي دې باندې رایټ کلک کړه وګورئ دلته موږ سره په نوم د ریسټ چې شته که نشته که نه وو موډیفای ته راځئ دې ځینې تغیرات پکې راوړئ اندازه ورته څومره شپاړس کرته او اسانه طریقه اداره چې کله نوی ډاکومنټ تاسو واخلي خپله چې کله لیکل کوئ سټایل څه کیږي اما پخوانی حالت راځي پرې کلیک وکړئ اوس وګورئ هیډنګ ون بیرته پخوانی سټایل ته راغی که چیرې رانغی تاسو کولی شئ تغیرات راوړئ دا موږ سره د فون پراپرټیز بیا لاندې موږ سره نور پراپرټی شته مثلا ته کولی شي یو بل سټایل دلته آرټ کې نوی سټایل ځان نه جوړ کړي چا په نامه جوړه سټایل زه د سټایل جوړوم د رحمت الله په نامه باندې رحمت الله خان په نام سټایل جوړوم ښه سټایل د پیراګراف لپاره جوړه که د حروفو لپاره جوړه که د ټیبل لپاره زه تم د پیراګراف لپاره ښه سر رقم زه چې کوم پیراګراف باندې سټایل تطبیق کوم دغه لیکل دولس شي او بل فونډ سر رقمي فونډ ټایم نیو رومني صحیح شوه او په همدې شکل رنگ شیان بدلی او فون ته راشه دلته ګوره فون ته چې راغلی ورته یم فون ته راشه رنگ دې سر رقمي رنگ یې زه ورته یم چې یاره رنگ دې په دغه شکل بدل شي دې شکل دغه اندازه یې دولس ته بولډ هم شي او دولس تم وي بس همدا صحیح ده او لیکل دې دغه ټول څه کېږي غټ حروف ته واړي اوکې مې کلک کړو او اوکې مې کلک کړو اوس ما سره رحمت الله په نامه باندې یو سټایل شته که نشته دلته راغلی دی زه چې اوس دلته کله لیکل کوم ګوره هماغه سټایل کې راځي دلته راځم کلیئر فارمیټنګ باندې کلک کوم چې سټایل ساده شي ساده سټایل شو اوس که ته غواړې دې باندې هغه رحمت الله سټایل بدل کې اپلای کې دا سلیک کړه زه دې باندې رحمت الله سټایل اپلای کړه ټول لیکل څه شو خپل منظم شو
دوی په دغه شکل مونږ کولای شو کسټم سټایل هم ځانته جوړ کو او د جوړ شوي سټایلونو هم هغه څخه هم استفاده وکړو کې بیا د سټایل نو په کار کلیئر فارمیټنګ باندې کلیک سټایل څه کیږي ختمی دی باندې کلیک کرا شه کلیئر فارمیټنګ دی ځکه مشته او دی ځکه مشته دواړه یو شی استفاده نه لري نو دا مونږ سره د هوم ټاپ مکمل کمانډونه او پراپرټیز سبا ته بل خیر سره انزر ټاپ باندې خبرې کو سوال نه لري.